السلام علیکم ملګری اوس عمران محمد پیدل ٹریک باندې راغون جی بالکل او دا چې کوم زموږ وزیر اعظم صاحب چې عمران خان صاحب پاسې دی جی هغه دا اعلان کړو جی چې دا پورا پاکستان کې به تقریبا دا بوټي بلګی نه نه راځي ورته ټاکلی دا او بس پاغه سلسله کې دا زیات کاکا سے پغونو باندې لګي موږ ټول والنټیرز راغلی یو او دا بوټو دا مهم جاری کړی دی نو تاسو نن دا ډېر خاص کو چې نن د سنډه راځه کورونو کې مکه نه پکو تا راوځي او دا زه په دې بوټي لګول شروع کړی ډېر په سختو سختو لارو باندې موږ دا روان یو هزه اوس به موږ د سړي جان سره ته پوسو کو چې دې سوال غواړي نه ورځ بار کې موږ نن دا اراده کړی چې یو لا بوټي به لګم په نوخار دل لکی ان شاء الله او دې کې درې سټالز لګولي لګته تحصیل پب بھی تحصیل جہانگیر اور تحصیل نوشہرہ پرون دا سے تقریبا دا ریکارڈ مطابق 40-50,000 پورے خلق بوٹی اڑی دی اور ان شاء اللہ دا کمپین بجا دی ساتو ہومنگ ہم لگیا ہی ادا دے مطلب چس کاز دے دا پرائم منسٹر پاکستان اب پورا کہوں ان شاء اللہ اور دا تاسو چخکاری کنا دا چھ منگا خبر کہو او ساسا یو دا منگا پدی غرونو کے روانیو او بس تقریبا چھ دا غر سر تر ورسیدو دا دے بالکل رو رسیدو